دا د دې موسم وروستۍ لوبه ده. دواړه لوبډلې له کوره لرې لوبه کوي، خو دا د دوی لپاره له لوبې زیات څه دي. دوی ډیری د افغانستان او پاکستان دي او ټولې هیلې یې اروپا ته رسیدل دي. کرکټ د دوی د مورال لپاره مهم دی چې له کور سره د دوی اړیکه ساتي. دوی ډیری له یو ډول ذهني فشار او رواني صدمې ځورېږي، ځکه دوی په وار وار له پولې د اوښتو هڅې کړي. دوی کابو هر ورځ دا لوبه کوي. د کرکټ لوبه دوی بیرته عادي حالت ته ګرځوي. سربیا د کرکټ لوبې لپاره نه پیژندل کیږي، خو دلته د دوی یوه ډله خواخوږي شته. دوی خوښ دي چې د دې لوبې له مینهوالو سره مرسته کوي، او دوی وایي چې هڅې یې بې موخې نه دي. موږ څه غواړو؟ د سربیایي کرکټ موخه دا ده چې دوی په کورنیو لوبو کې ونیسو. موږ به خوشحاله شو که په دوی کې ځینې یې همدلته په سربیا کې پاتې شي او کرکټ لوبې ته دوام ورکړي. دا به یې له موږ سره مرسته وي. په پنډغالي کې رښتینې وړتیا شته. ځینو یې اروپا ته له تګ مخکې په لوړه کچه لوبې کولې، او دوی هیله لري چې یوه ورځ مسلکي کرکټ وکړي. ما ټول ماشومتوب کرکټ کړی. زه ښوونځي ته نه یم تللی، زه کرکټ ته تللی یم. اوس چې د اروپا په تکل راوتی یم، نو غواړم مسلکي کرکټ وکړم. انشاءالله داسې به وشي. فصل پای ته رسیدلی، د خوښۍ شیبه ده. ګټونکي یې نمانځي، خو ټول پوهیږي چې له بیا کرکټ کولو مخکې باید ژمی تیر کړي.